جاپان په مورنۍ ژبه کې تعلیم ورکوي، چین په مورنۍ ژبه کې تعلیم ورکوي. دا وخت دا ملکونه د دنیا پر ټاپ دغه باندې روان دي. د مورنۍ ژبې څه فایده څه ده؟ د پښتانه ټبر سره تعلق وي، هغه باید چې پښتو وایي، پښتو لیکي، پښتو لولي، په پښتو باندې رسم الخط کاږي. نور کتابونه خپله پښتو ژبه ته خپلې پښتو ژبه راوژباړو او خلکو ته یې په لاس کې ورکړو. بسم الله الرحمن الرحیم. دا ټیم ناست په ګورنمنټ شهید شیر محمد هائی سکول مچان کې موږ سره د شاعر، لیکوال، ادیب د عبدالستار رایاب صاحب د پښتو په حواله سره به څه وینا مشته کوي چې تعلیم په مورنۍ ژبه کې پکار دی که نه دی پکار. ګسه تعلیم په مورنۍ ژبه کې نه دی ښه؟ په مورنۍ ژبه کې خو ډېر ښه دی چې اوس یې زه به دې یو کوچنی مثال تاسو ته دغه کړمه. بیخي ډېر وختي را تقریبا داسې یو 15-20 کال دمخه موږ پېښور ته تللي یو، خیبر میډیکل کالج ته موږ ولاړو، الکوان را روانو، موږ ودرول چې هغه موږ وکتل د هغو سره د 9 د 10 ملا سره په خپله مورنۍ ژبه کې کتابونه وو. انګلیش یې دونه کوچنی کتاب و چې دا موږ صرف د لنګویج دپاره زده کوو، اردو یې دونه کوچنی کتاب و چې دا موږ صرف د لنګویج دپاره زده کوو، دا نورګر کتابونه په مورنۍ ژبه کې وو. ښکاره مثال یې دغه دی چې زما ستا افغانستان ته ما ته وګورو چې هغه ترقي کوي، هغه په خپله مورنۍ ژبه کې تعلیم دی. فرانس په مورنۍ ژبه کې تعلیم ورکوي، جاپان په مورنۍ ژبه کې تعلیم ورکوي، چین په مورنۍ ژبه کې تعلیم ورکوي. دا وخت دا ملکونه د دنیا پر ټاپ دغه باندې روان دي. په مورنۍ ژبه کې تعلیم چې هلک ته ورکړي، د هلک خپله ژبه ده چې هغه ژبه د د مور په نس کې زده کړې ده. بیا چې مور ورته وایي په شروع کې، بیا چې پلار ورته وایي، بیا چې دا ټولنه کې دی کم د پښتو الفاظ زده کوي، دا ګرځ دته دغسې د هلک نوره ترقي کولی شي. د مورنۍ ژبې څه فایده څه ده؟ د مورنۍ ژبې فایده چې ده هغه دغه یو شعر دی وایي خپله ژبه هېرول نورې ژبې زده کول که لوی کمال دی، خپله ژبه هېرول بې کمالي ده. موږ په کار دا دی هر هغه پښتانه قام ته چې هغه پښتو د پښتانه ټبر سره تعلق وي، هغه باید چې پښتو وایي، پښتو لیکي، پښتو لولي، په پښتو باندې رسم الخط کاږي. د دې غټه فایده دغه ده چې باید زه په خپله پښتو ژبه کې چې په زما په زړه کې چې څه احساسات دي، یا زما په ذهن کې چې څه خبرې دي، یا زما په ذهن کې چې کوم سوالونه دي، د هر سوال جواب زه و چاته په ښکاره او په ډاګه ویلی شم. پر نورو ژبو کې موږ دا نشو کولی، هېڅوک یې هم نشي کولی. پنجابی یې په اردو کې نشي کولی، سندی یې په اردو کې نشي کولی. هر یو په خپله ژبه کې ډېر ښه وړاندیز ښکاره کولی شي، ډېر ښه پیغام چاته ورکولی شي. یعنې اوس که چیرې زه یو ماشوم پوښتمه، که هغه دلته له ما سره تلسم پورې سبق ویلی و ماشوم ته که زه چیرې راولاړ شم په خپله مورنۍ ژبه کې زه یو کیسه ورته وکړمه، دا کیسه بالکل ده ورته ویلی دا د هغه ته را زده. دا د نلسن منډیلا قول دی چې بایي که چیرې زه په بله ژبه و خپل ماشومانو ته سبق ووایم، هغه به د دماغ ته ولي چې بایي و دا دا ته راده. او که چیرې په خپله مورنۍ ژبه کې زه ده ته یو سوال وښیم، یو کیسه ورته وکړم، هغه به د زړه ته ولوېږي. یعنې دونه فرق دی، دونه د بل په ژبه کې صرف تر دماغه پورې محدود دی. دماغ پورې چې به دا شی ما ولید دا دی، او په خپله ژبه کې زړه پورې دا شی زما و زړه ته لوېږي چې بایي واقعي دا دا ته راځي. اشرف رایب صاحب په سمج یو بل شعر راځي. موږ د سټډي سرکل کوو، بک کلب کوو، علمي مجلسونه دي، د مشاعره د پلانا کوم چې علمي مجلسونه کوو، اکثریت زما زور پر خپله مورنۍ ژبه کې. ما یو شی محسوسه کړی دی چې کوم وخت موږ په مورنۍ ژبه کې څرګندېږو، د انسان احساسات، جذبات، هغه قدر و قیمت او د انسان د زړه د کومې څه چې کومه خبره ده، په اخلاص خبره ده، پیاوړې کېږي. هغه یو دم داسې په زړه ننوځي لکه دا د بل په ژبه کې چې ګایېږي، دا شی ما نه دی محسوسه کړی. ما ته ډېر خپله خوند راکوي چې یاره واقعي په مورنۍ ژبه کې که پنجابۍ په کار دی چې پنجابي ژبه کې تعلیم وایي او پښتانه ته په خپله پښتو ژبه کې وایي، څونه فایده یې ده. اشرف نور خو موږ هېڅ نشو کولی. رایاب صاحب زما یو سوال دا دی، نصاب تعلیم خالي یو کتاب چې یو کتاب نن خالي په نصاب تعلیم کې د بوکټي په زمانه کې زما په یاد دی، د کشنۍ ولمه ما ته په هغه شپو کې د بوکټي کوم کتاب چې ولو هغه ما ځان سره ایښتی ولو، په هغه شپو کې یو کتاب چې ولو هغه د پښتو ژبې کې په نصاب کې ایښتی ولو، زه یم خواره مرغۍ راوتلې ده زارۍ، دا به موږ ډېر ویله. نو خالي یو کتاب یې ایښتی ولو، څومره ډېر شاعران یې پیدا کړو،
څومره ډېر د خلک علیکم مشرق پیدا صرف یو کتاب خالي په نصاب کې کښېږدول سي لکه څنګه چې اردو د یار زوم په پښین کې به د شاعرانو آبادي راسي زه خالي یو سوال څه کوم رایب صاحب ټیک دی په نصاب کې زموږ د کتاب نشته یو شی نشته موږ له خپله پښتو پر مخ باندې تګ کول څه کول پکار دي چې خپله ژبه څنګه پر مخ بوځو موږ خپله پښتو دا تبدو چې موږ د خپلې پښتو سره مینه پیدا کړو په خپله پښتو ژبه باندې څه وکړو په خپله پښتو ژبه باندې څه وایو په خپله پښتو د خپل نور کتابونه خپله پښتو ژبه ته خپلې پښتو ژبه راوژباړو او خلکو ته یې په لاس کې ورکړو خلک باید چې په دې باندې پوه کړو او دا هغه وخت کېدای سي یوازې یا کړ شاعران ادیبان یا ستا په رقم نامنګاران چې دا دونه پیغامونه ته د خلکو مخ ته ږدي خو بیا هم د یو حده پورې دا کار کېږي خو دا کار چې نه کوي هغه هم دا زموږ د وطن خلک دي خوښ چې یا بیا بده سي یا بیا نشي بده دا قام پرستان دا مذهب پرستان یا دا سیاسي ګوندونه هغه دا نه غواړي چې په مورنۍ ژبې کې تعلیم ورکړل شي نه قام پرستان خو بیا هم څه غواړي مذهبي خلک که په پښتو ژبه په والا څه قطعاً نه غواړي هغه څه پوهېږي نه ته سوچ وه ته ګوره دا 3 کاله اوس پښتو راوچلېدله زه په ماډل سکول کې ما کچي والا ته پښتو هم ویله ما پکي والا ته هم ویله ما دویم درېیم والا ته هم ویله زده کړه کوئ زده کولی شم یوه بیا م استادانو ته هم ویله بیا م استادانو بیا والکان ته ویله یعنی ما به وار استادانو ته ویله بیا به هغو والکانو ته ویله د هغو استادانو چې پخوا یې پښتو نه وه اوس داسې ټاپ پښتو وایي خپله مورنۍ ژبه ده چې تر ما دوی ډېر ښه کتاب ډېر ښه ویلی شي اشرف رایاب صاحب په نصاب نشته په نصاب کې پښتو نشته صحیح ده ته وایې پښتو دې زده کړي پښتو د کوم خوی زده کړي زه خو د هغه وایم زه وایم به یې په کار خو دا ده چې موږ دلته که چیرې دا نه وي موږ دلته باید چې دا ته رازه یو سټډي ځای خلاص کړو د پښتو ژبې دپاره چې به یې موږ له الف با څخه خلکو ته پښتو شروع کړو بیا ته غټ کتابو پر دا ورته پښتو اکیډمي کوټه چې ورته وایي پښتو اکیډمي کوټه بس پر خپل مخصوص ځای باندې ورته وایي دا خلکو د ما سره کول دلته وکړي او په پښین کې زه سنټرال ته خلاصوم ما خپل ځان تیار کړ مال فی سبیل الله ورته وایم ډول به کتابچې مړ درکړو قلمان مړ درکړو مال ځای لم زه درکړو په ماډل های سکول کې زه دا کلاسونه شروع کوم دوی راولاړ هغه سنټرال دغه ځای څه بله ضلع ته دغه کوي نو نسم ویلی یا به زه ډېر ناقابله وم یا دوی په خپله دغه واده کې د وعدې خلاف ورزي وکړل د پښتو اکاډمي والا اوس هم دا ورته وایم راځه دلته د کلاسونو د شروع کې زه یې ورسره دغه کوم زه کلاس اخلم فی سبیل الله هفته کې 3 کلاس دي زه اخلم نه مطلب ته دا وایي چې یو لکه څه چې د انګریزي سنټران دي دا رقم پکې چې اکیډمي خلاص کار دا چې دا خو یو رای سره بل رای دي څه ده بل رای دا د پښتو ژبې لپاره باید چې دا کوم خلک چې د پښتو ژبې څخه آزاد دي دا کوم چې مختلف ژبې زده دي دا خلک باید تبع د پښتو سره شروع کړي دا خلک باید د پښتو سره باید مینه محبت پیدا کړي هم دا خلک دي هلته پښتون ځان ته وایي لکه چې دفتر ته ورشه دی پښتو ژبه باندې شرمېږي یو شی پښتني لباس شرمېږي ګسر په دنیا کې یو درې شی دي چې هغه احکام وژني یو هغه دی چې کوم چا که خپل مذهب بدل کړي یعنی که له هندو څخه مسلمان سوی یا له مسلمان څخه هندو سوی بس ته بیا مړ یې په هغه مذهب کې یعنی که چیرې یو مسلمان ولاړ سي هندو سي په مسلمانو ټولنه کې هغه سړی بیا مړ دی او که چیرې یو سیک مسلمان سي د سیک په ټولنه کې هغه بیا مړ بدل کړي بل هغه دی چا که خپله مورنۍ ژبه پرېښوله لوست یې پرېښود د هغه لیکوالي یې پرېښوله د هغې سره مینه پرېښولې د هغې سره پښتونولي پرېښوله دا سړی مړ دی دا نقیب یا ما ځان د پښتانه باندې وایي په کار دا د خپلې مورنۍ ژبې خدمت باید چې هر څوک وکړي او بل دا د چا که د خپل ثقافت پرېښو خپل رسم رواج یې پرېښو پښتني ثقافت ناست عنعنات دود دستور دا یې پرېښو دا کام بیا مړ دی دا موږ وینو په کار خو دا ده چې دا کوم مشران چې دي چې دا پر غټو ودو باندې ناست دي دا باید چې راشي وشي دا دی ته د پښتو ژبې دپاره کار وکړي د پښتو ژبې دپاره باید کوټلي ګامونه پورته کړي دا خلک باید چې د شاعرانو سره لیکوالانو سره د ادیبانو سره په سکولو کې باید دا خلک مرستې وکړي باید کتابچې باید چې جوړې کړي بابیان ترې راواچوي د موږ سره ښه استادان شته چې هغه کتابچې جوړ کړي دي یعنې موږ د آی ډي سپي له طرفه څخه یوه کتابچه موږ چلوله ده چې هغه کتابچه ما په سرخندي های سکول کې ما 3 میاشتې والکان ته ویله ده هغه اوس هم په هغه کې زما 2 شاګردان دي یو زکاولا نومیږي یو نقیبلا نومیږي دا پښتو ژبه اوس داسې وایي لکه دوی چې جوړه کړې دا پښتو کتاب دونه ښه وایي صرف په 3 میاشتې کې ما ته کتابچه ورته ویله او که چیرې زه دغه تر هلکان ته پوره 5 میاشتې کتاب وایم
شپږ میاشتې دا کتابچه ورته بیا به نور د هلک څو پرمخ ځي. اشرف صاحب صاحب د سوشل میډیا کوم کردار ادا کوي؟ سوشل میډیا ډېر غټ کردار ادا کوي. په لیکلو کې په ویلو کې سوشل میډیا په دا ویلو کې دا کوم ویناوې چې دا باید د پښتو په سوچه توري کې راشي. دلته باید چې پښتو انګلیش اردو سره ګډ وډ نشي. ان ته چې کوم څوک لیکل کوي هغه باید په پښتو یې وکړي. په پښتو باندې باید چې وسی ورو دا لیکل پښتو باندې وسی او خپل پښتو سوچه توري باید استعمال شي. یاره زه وایم پښتو الته د اردو انګلیش الفاظ کې ته خلک بیا په څه پیښ. یعنی اوس یو سړی دی زه ورته انټرویو له یو چا څخه ما ورته وکړم، ما د یو چا ورته ما ورته وکړم خالد د پښتو ژبې دپاره ما ورته کار کوو او زه پښتو ژبه کې انګلیش هم یادوم، اردو هم کوم، فارسي هم کچوم، عربي هم کچوم، سندي او بلوچي او براوي هم کچوم. نو باز ما پښتو بیا په دغه بیا څه پوښت. زه باید چې ما په وطن کې چې ژبه په کوم علاقه کې څه تراز ویل کېږي زه باید د هغو مطابق هغه الفاظ کې واچوم. باید چې دغه انټرویوانې دغسې ناستې ولاړې په دې کې باید چې لیکل وسي، پر مختلفو ټاپیکانو باید چې لیکل وسي، دا باید چې چاپ سي، مابین ترې راواچوو، خلکو ته یې ورکړو چې خلک یې ووایي په مختلفو عنواناتو باندې. خامخا دا نه چې یوه پښتو ژبه کې زه دا کولی شم پر امن باندې زه باید امن څنګه امن چشته پر دې باندې باید چې وروره خلک لیکل وکړي، ته هم لیکل وکړې، زه هم مقابله دا ګرد بیا یوه ځای ته سره راوړو. له دې امن څخه بیا دا تر کتاب بیا جوړېږي. بیا مشره له موږ څه ولې خرابېږي؟ یو بل شی ما محسوس کړی دی نن سبا یوټیوب زمانه ده. پر ایلن ماسک خو ګسه دا خبره کوي چې دا کوم یونیورسټیان دي دا داسې پالتو دي خلکو داسې پیسه نه اخلي خلک لوټوي، بلکې مستقبل کې چې کوم دی خو اے آی را روان دي، ارټیفیشل انټیلیجنس دی، چیش دي دنیا چې کومه هغه څوکه چې کوم دی هغه سکلز سره روانه ده. اوس دا چې موږ سره د یوټیوب په دنیا کې ډېر ښه پلیټ فارم څخه خاص کر د پسمانده قومو دپاره یوټیوب سوشل میډیا ګرده مکمله په کار نه دی چې دا زموږ که چیرې په سکول کې نصاب نشته چې په سوشل میډیا کې په یوټیوب کې باقاعده د پښتو خپل کورسونه شته. دا کورسونه موږ وایو دا کورسونه خو د هر چا د وس کار نه دی. دا په دې باندې چې پر دا نه کورس جوړ شوی دی هغه تا ته وایي باقاعده جوړ دی ټیچر درته ولاړ دی. اوس نو هغه خو جوړ دی. اوس نو دا سړی چې له نېټ څخه دا وایي دی به خپلې پیسې یوه د کارډ د بندګي هر څوک دا نشي کولی چې یو سټډي سرکل خلاص شي ما له هر هغه څوک راځي که د ریړۍ والی که څه د تړې والی که څه دوکانداري که څه د روزانې والی چې په هفته کې یوه ورځ پیدا کړي چې دی راشي دی ګټه کولی شي. دا دلته چې موږ وګورو دا دونه خرچې چې کېږي د نېټ څخه یا د ګوګل څخه یا د یوټیوب څخه دا اشیا دا ډاونلوډول دا ډېرې پیسې غواړي، دا خرچې غواړي وروره. دا خرچه ګرد خلک نشي کولی. په دا کې به زیاده سده 60% به دا خرچه برداشتوی شي، 40% خلک بیا هم دغه ترابع علم پاتې شي. سټډي سرکل دا پیدا لري چې ستا سټډي سرکل دی 3 ورځې زه درلم ما کلاس واخیستی هر هغه څوک راتلی شي. اوس هر ماشوم راتلی شي دا مابین ته. حتی که چیرې دا موږ وغواړو زموږ د وطن پیغلې باید چې دا سټډي سرکلانو ته راشوی شي باید چې دا پښتو زده کړي، په پښتو خپله مورنۍ ژبه باید چې ځان پوه کړي چې به یې مورنۍ ژبه دا څه شي. دا اوس څه ته راویل کېږي څه ته رالیکل کېږي. ته اوس هغه پورې ما لیدلی دی 19 ګریډ افیسر خط له ما سره پروت دی په پښتو یې راته کښلی دی په اردو یې لاسم نسي کښلی. پښتو د چا په یاد او ځان ته ټیک پښتون هم وایي. کله کله په دا پښتني ثقافتي ورځ باندې ښه ښایسته لنګوټه هم تړلي پښتو نشي لیکلی پښتو نسي کښلی. دا زموږ د پښتنو حال دی. دا ورایات صاحب تی وایره دی د پښتو زده کړې په حواله سره چې زموږ نظام تعلیم په مورنۍ ژبه کې پکار دی که نه دی پکار تاسو ته خپله وینا وکړه.